ټول جنت تلار شي نه جواب کې مونږ مولیان بزان سره سوخ سوخ بوزي لا سوچت کې مونږ بزان سره سوخ اغه کنجوس بچی تا ګورا الا یو نه کچته جنت ته مونږ بوزي بوزي به ان شاء الله مونږ مولیان بزان سره سوخ سوخ بوزي بس اوس لاس کې پکې مان ته پوسو کې دا څه پته دیږي سیستم کې شو کمنګ مولیان مخ کې جنت ته لاړو تاسو د جنت نه بار ولاړو صبر وکا اوس بم خوښم توجه کمنګ مخ کې جنت ته لاړو توجه اوس مونږ نه مان ته پوسو کې وای مونږ به پوسه وایا ته پوسو کا وایا وای څه دی وسه شه څه شه تاسو نه هوځو دلته تنګې ما علمره له پوښتنه که سټوډنټان مویني په لار کې وي توجه دا که ټریفک والا مویني وي توجه دا او که پولیس والا مویني وي توجه دا اول ثوابه کې پروګرام مونږ نه مخکې تیز رفتار کې زنان ناستې ما ته پته نه ماته دا ډرایور وي خو یو زنان